حلقة ليس محترمة ده خبر مكولة يعني تاس وسم وسم جي تاسو دكم باس كوي يعني تاس وسم يعني تعليم مشاران بسي توهين وسم يعني أغوي خالت توهين كم زوس أغوي لايبم غورم ستاسم غورم تاسو كو أغوي كم توهين ستاسو نيس تاسو مشاران تكلي أغوي كابل إدارية تخل دغا كي تاسو وسم ده تعليم مشاران ضروري قلت توهين لك كو قبل اداري تا كي ما دي بنجابي اداري تا توهين كره تاسو سيد أغي خو كابل إدارة يعني أشخاص ندي مشخص كلي تاسو ما كو أشخاص اشخاص مشخص مشخص كوي كل شيء تو يا تاسو وس شيخ صاحب شيخ صاحب يعني شيخ صاحب بس دغه كوي توهين كوي اور نور زما و بلار مهم ده كشيخ سي مهم ده دوال لك شيخان بلار يو تار يكتو سرنا برابرون ده شيخ خان ده شيخ خان دي ورونا تو شيخ وي كوم يو شيخ يا ديتا ينو ما مكت شيخ صاحب مهم ده مكت شيخ صاحب كوم مهم ده كوم شيخ حديث تا مهم ده شيخ صاحب هيبت الله مكت مهم ده شيخ صاحب هيبت الله ورورا زمونږ د پاره غي ورورا د پنجاب د اداري او ګډا غي دا تیرا تسپین خا کارن صحیح شو زمونږ د پاره بیا یعني د کابل اداره مونږ د پاره بیا یعني د د امریکای کابل تاسو اداره کوڅه ورورا د کابل اداره پارلمان لري، نظام لري، سفارتونه لري، بیرغ لري ورورا، قانون لري ورورا، اردو لري، څلور لکه مونږ ورورا عسكر اردو امنیت لرو، تاسو ټول الحمد اسلام الحمد لله الحمد لله قاري سم ته يعني دومره مونږ معلومات لرو قاري سم چې وس يعني افغانستان 50% خاوره د طالب شادر مو په لاس کې ده نو چې 15% خاور سره ده ادرس دې او معلومه بیا قطر کې چشته ناشته وزړ غي وخت سيدة سترګي جاست قطر د قطر دفتر چای لکو مونږ ته امریکای لکو چې مونږ امریکای سره مخامخ خبري شروع کړي دلته کابل امریکای اداري خود باندې ته لکو وخت چې ته په خپل خاور کې 15% تلري او 15% ته وای چې مونږ لرو زما خورور ولایتونه معلوم دي، په ولایتو کې مراکز معلوم دي، ولسوالۍ معلوم دي، اردو می پولیس معلوم دي، تا مرکز افغانستان کې تاسو مرکز چیرته ده ستاسو يعني افغانستان څو مرکز یو د ولایت مرکز ستاسو لاس کې دي یعني کوم ولسوالۍ کې ته کوم ولسوالۍ مې ته دا حاکم مرکز زمون په لاس کې تا دوم بل مرکز چیرته ده، ستا دوم مرکز چیرته ده، پننګرهار کې تاسو چیرته یو مرکز لري او خوګانو ته خوګ لاړشه خوګانو ته لاړشه او د کابل کې په کابل کې لاړشه کابل ولسوالۍ وګوره پي تخت دي کابل ولسوالۍ وګوره ده ولایت ده ورورت په خبره ما تخکاری وګوره په خبره نیم قالته الحمدلله ز افغاني الا خوښي افغاني افغانستان کې ما الا تا افغانستان کې کوم ځای افغان ما افغان شکر د افغان تم په چرته په خارج کې ناسوي قاری سي محترم تاسو یعنی افغانستان ته لاړ شي بیا د لایکونه کوي لکه د مبین صاحب شان قاری سي خوستي شان دي بیا زه یعنی تاسو زه سلام وایم چې قاری سي بالکل تاسو افغانستان ته لاړ شي کم ورکا چې مبین ته په کوټه کې ناشته کې تا افغانستان کې ناشته قاری سي مبین افغانستان کې دی قاری سي ورورا مکه ويو خطه 15% چې دغه لري نو قطر کې وري دفتر ادرس دی قطر کې دی ولی افغانستان کې ادرس نه ورکې خلکو ته سيد افغانستان کې موږ الته یو پیر د اشغال ختم شي یعنی اشغال لمن ټول شي 15% بیا موږ اشغال نشته ورور 15% تاسو سره یو نړیوال میدان نه لري چې ډیپلوماټان د تراسي دلته خو تاسو اشغال لمن تاسو نیولې اشغال لمن کابل تاسو نیولې اشغال لمن تاسو نیولې تاسو د اشغال لمن پرې دی چې اشغال ووزي تاسو نن ګوره په اوس یعنی بګرام کې ګوره زه کله کله وایم دا شرابیان نه دي زم دا دومره بدبخت دي چې یو دکان ته نه ودی نه سل قسمه شربتونه وي د سترګې په نه راډکیږي د بلاش نه یو مردار بوتل راځي نو اوس تاسو د سیاسي لکه شرابیان ان دی افغانستان په 15% ځمکه چې تاسو وایي تاسو په لاس کې د سترګې نه ډکیږي د قطر کې د خپل جوړوي دي افسوس جنات قاری صاحب ګوره یعنی اب توهین مونږ ته احترام لرو استاد قاري صاحب یعنی معلومات نه کیږي قاری یې کو نه مونږ ساده نوم ته احترام لرو یعنی ته توهین کې ته موږ ته توهین کوي انت شرابیان موږ شرابیان الحمدلله ما ګوره زه وایم چې ستاسو مثال می شرابیان ساده کز نو يم چې ته شرابیه شرابیان سل قسمه زمون مثال يعني زمون مثال ته وخد کنه ته شرابیان شرابیان سل قسمه زمون مثال ته وخد او زی وروره په دغه یو غنده هغه باندې هغه کیدی خلاص کیدی صحیح شو او ستاسو ګوره قاری صاحب ګوره 15% از خاوره کې تاسو د پاره یو دفتر نه جوړیږي چې تاسو ته دفتر اوس د اوس په قطر کې سفارت د دفتر د تاسو زموږ دفتر دی نو دا دفتر ولې په افغانستان کې نه جوړیږي دفتر ما ته تاسو د امریکای لمن نیولې امریکای لمن نیولې امریکای نیولې دا سعید استا خبره سعید من کابل کې نیولې ده نو خو ته په خاوره کې خورورې ته 15% ته د خاوره دعوه کوي وخت خوار مکا ګوره ورور سترګې دې جارسم دا دال چې سړی کله کله اوخري هغه خیالي خوبونه ویني 15% ماته تشریح کزم ستا په طرف کې کوم زه قاری صاحب ګوره تاسو بل شي هیڅ نه لري تاسو توهین نه بغیر بل هیڅ نه لري پوه شئ تاسو چې ار چې دلا شي توهین کوي دا برادو توهین کوي قاری صاحب ګوره توهین کوي کوله سوال ده کابل هو کابل ولایت د پایتخت د ولایت دونه الحمدلله پوه شئ یعنی کوله سوال لري کابل قاری صاحب یو پښتنه لرم دا دا یو جواب راکې فورته کابل څو سوال لري ته دا موضوع څه ده قاری صاحب موضوع دې څه ده موضوع دې څه ده زه وایم چې ورور را تاسو په باطل روانه شي کابل ټول سوالي لري موضوع دې څه ده قاری صاحب موضوع می دا 15% خاوره د ثابت کو چې موږ مسافر خبرو
کور زما پینځاویه بي صده خاوره یعنی پینځاویه زما ثابت کلی زما پینځاویه بي صده خاوره افغانستان کې زما د کنټرول لاندې ده. په کابل کې کوم ولسوالي لري؟ کابل ولسوالي ټول ولسوالي کې شته الحمدلله ټول ولسوالي کې مجاهدین شته. وردک صاحب دا سړی څه وایي؟ دا د خدای پوکي عمر دې کم ده ځوان راته ښکاري عمر دې کم ده خیر ده زما په عمر چې سید ته هم زما غوندې سي تا په عمر چې هم زم ځوان موږ چې طالبان دي اسلامي تاریخ ده دا خلک به ډېر مسلمانان دي. الله دې قاري صاحب ما دومره نه کوي چې زه ستا یعنی ستا دغه ته ورسېږم چې ته په ما ته پته کوم خارج ملک کې پروت یې او کوم ښه غوړې غوړې دغه به کوې یعنی ته هغه ځینه لګې ته د افغانستان قاري صاحب د دوی نه د ځای پوښتنه مه کوه ځکه ځای مهم نه دی که دوی کوټه کې دي پېښور کې دي هغه هم افغانستان دی دوی ولې د پنجاب مرتد فاشست پاوز امر مني پوښتنه ده ورکه جواب ګوره سمن وردک صاحب وایه امر ګوره دا وردک صاحب یعنی دا وردک زه د ډېر وهنه دا وردک صاحب تعقیبوم خواجه صاحب بلایب کوو دا وردک صاحب راتو په حکومت دغه دا وس د کابل په ادارې باندې به انتقادونه کول زنه پویګم چې وردک صاحب کم طرف ته هم به پدې مونته راګرازي د وای ستاسو د اداره چې د پنجاب اداره ولې د پاکستان د فاشست پوج امر منای څنګه راته یا چا سره نه راته جدا خبره ده سیدا خدا ګوره دا د سینه د کم طرف درون شي کم طرف چې درون شي په هغه طرف باندې پیسې لګي په هغه طرف پیسې لګي ستا خبره صحیح ده په هغه طرف پیسې لګو ته دا وای چې ستا د پنجاب اداره ولې د پنجاب د ظالم پوج غلامي کوي ثبوت کولای شي تلا ثبوتونه نه مني نه چې محمود قریشی تا ته مبارک ثبوت کولای شي محمود قریشی چې مولا تر مولا برادر یې نیولې او بندي کړې وو دا دا اترونه کوم دلیل ورکړه خو یې نشم قاری سیم محمود قریشی پیژنې او بالکل پیژنم وو څوک ده د پاکستان وزیر خارجه ده نو هغه اترم په کوم سترګو ماتر ورته ورکا سو تیم په کوم خاطر ورکړه من ارچا تا قطر ته چلاړ شي قطر د مجاهدینو ټیم چې کمزې کې کمزې کومل تلاړ شي بیا ورته موږ تاسو د القاعده او بن لادن نه دفاع کوله افغانستان ماتل اسکول دی ناتو یا غلګرو پوزونو دی ور خوراک کړ ملګرو دا ویډیو خلک شهیدان کړل هغه ته جهاد وي نن دیغه مخالفت کوي هغه جهاد دی کدا جهاد دی مبین سید دا وردک سب اواز دغه راځي یعنی پتو وصل لازی پوینه شم په سوال باندې دی وردک صاحب تکرار وکړه ورته پلان وټوکو پرون ملا عمر او د طالبانو مشرتابه د بن لادن د امریکایانو د وژلو چې هغو ته جهاد وي د هغو دفاع کوله او د هغو په دفاع کې د امریکا او ناټو یرغلګر پوځونه افغانستان ته راوستل افغانستان یې په اور قرباني کړ دوی موږ جهاد کوو د بن لادن دفاع د دوی جهاد وه نن بن لادن او القاعده افغانستان کې نه پرېږدي شړیې دو تنن جهاد وای هغه پرون جهاد وکړ نن جهاد دی په کومه اعلامیه کې راغلي چې طالبانو ویلي چې یعنی موږ د القاعده نه حمایت نه کوو کومه اعلامیه کې راغلي ملګرو دا ویډیو شیر کړئ قاری صاحب ځواب نه اورم ځواب څه دی وای په کومه اعلامیه کې راغلي دي ور په کومه اعلامیه کې د چی شو کومه اعلامیه کې راغلي دا اوس چې دوی د امریکا سره تړون لاسلیک کړای دی په هغه کې په دوهمه برخه کې لیکلی دی چې دوی به القاعده او نور ترخګرو ته دوی واخ القاعده ترخګرو په لیست کې راوسته پرونه د مجاهدینو په لیست کې واوسته پرونه شو همت بیا لاړ دوی سره د مجاهدینو په لیست کې همت رضا همت جان رضا کوي په پټو کې ته ولا کې ټینګ سي همت رضا نن القاعده په لیست کې ده نن القاعده د دوی د ترخګرو په لیست کې ده آیا پرون د القاعده او بن لادن نه دفاع دا جهاد وو او کنه نشړل جهاد دي نن مخالفت کوي دوی بخړه مدي سولې په دغه ټماتي تړون کې دوی خبر اچولې ده چې دوی القاعده په افغانستان کې نه پرې نور ترهګر باندې پرېږدي د دې دین نن دغه سکم پات جوړول دي چې د پډر تریاو جوړوي ملګرو دا ویډیو شیر کړئ چې طالبانو یو ملګری راغلی دا چې دا اشاره مو غولېدلای دا چې شکر دې قاری سم نو غولېدلی او په اسلام دین مو کلک ولاړی او تاسو شانتي په خارج کې نیو پراته په امریکایانو پیسې نه اخلو شکر دې موږ الحمدلله په افغانستان کې یو خوښ شه
همات صاحب کوم قاری صاحب همات صاحب دا همات مایک مو بندوي دا ټول د زمون په استودیو کې نه پیغام الګورو لکه دا کار مکوې د کنټرول تناسته ما خو په هلمند په ټول ځوانان دا ویډیو شیر کړ همات صاحب د طرف څخه کوم د طالبانو حکومت د چالو په وړاندې سوت پاکستان حکومت اسلامي د کوپری ده همات صاحب نو پویګم قاری صاحب کوم طرف مایک بندي نو پویګم نه لرم چې تاسو جهاد دښتاو جهاد د فساد ده زوين فساد ده ګوره زوين فساد ده تمات مایک بندي مایک ستاسو طرف بندي قاری صاحب اور ور څو زره کسان دي ګوري تمات قینات راکا باور ور قاری صاحب وایم ستاسو طرف مات زما مایک بنديږي کن قاری صاحب مایک نه بنديږي کوم خدای ما لاسونه خدا غدي ملګرو لطفا نه پیګم ورو ته خپل مایک بنديږي پوس یو خپل بندي نو خو زم بیا به تمون ملامت ملګرو دا ویډیو شیر کړئ زه دې ملګری نه پښتنه کوم همات صاحب همات انما المؤمنون اخوه سمانا انما المؤمنون اخوه مسلمانا يوم مسلمانا ده مسلمان ورونه دي افرين باكستانيان زمون ورونه کې راشي مسلمان چې مسلمان الحمد لله ورور مې ده پاکستان اسلامي ده کو کوپري ده دا وای پاکستان پوج درته نه دا کوم نوري عوام مسلمانان دي الحمد لله پوج څنګه ده مسلمان ده کافر ده پوج پوج دون معلومات نه لرم قاری صاحب تا خدای جنیس سوی نه لري معلومات قسم اخرى نه قاری صاحب خاصه معلومات درکوم په خبر کې بلدی کنه بلد نه شکر افغانستان کې پیدا شوم په افغانستان کې غړ شوم د طالبان حکومت به کوم جنوي خپل څو نه په خبر افغانستان دی خو ولی ولی دوران کر خاص افغاني انزا کوي ور سره ولی ور سره دروازه نه پریدي ور سره دروازه پرې خوته ور سره تا دې تاسو حکومت به کوم جنوي خپل څو زمون حکومت امریکای ډنګ امریکای ډنګ ولی پاکستان غوادر کوم ځای کې غوادر قاری صاحب زدون معلومات نه لرم چې نه زده پېږی غوادر کوم ځای قاری صاحب نه دا پښتنه وکړه چې امریکای ستاسو حکومت ولې ډنګ کړی څه دی مګر دا ویډیو شیر کړ وردک سوال دومره دومره بدن د استاد یاسر صاحب تقریرونه یعنی څومره چې ما د کلی هغه چې څومره دغه کوي یعنی هغه څومره سیاست دغه کوي هغه نه معلومات وکي معلومات درته منی او بالکل بالکل یاسر صاحب ایسای سره ده آفرین نو ایسای کافر ده که مسلمان ده ایسای کافر ده تاسو خلاف کوم جهاد فتوا ورکړی یا کړیم دسته بعد تا مشان خپل تناست مله هیبت خان چیرته ناست مله هیبت الله شکر په افغانستان کې ده افغانستان په کوم ځای کې ده هغه موږ د هغه غړ خلکو ته معلومات نشته چې کوم ځای کې ده ورزړ غیا ورور په کې مرسو څو کسانو خپل ګوره د طالبانو قطر دفتر وای چې په کوټه کې ده افغانستان کې ده ورغه ولې ولې ده استاد یاسر وای افغانستان په کوټه کې دی قاری صاحب یا سایت کومندې لاندې دی یا سایت کومندې لري پاکستان ته کومندې لاندې دی همات صاحب هاي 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 که په افغانستان کې وای خبر وکړه استاد یاسر په مدینه منوره کې د لشکره د جماعت داوا د حافظ سعید سره ناشته کړې و حافظ سعید ته ویلې چې تاسو د ایس ای ګوډاګیان یا زمنګ اکثره طالبان تاسو په مرکزونو کې تاسو په مرکزونو کې چې تاسو هغه ته تمرین ورکاو مټکونم کول ورسره او په دې کې هیڅ شک نشته دا چې جماعت او دعوه دی ایس ای یو قوي پایه ده لشکر اسلام یا جیش اسلام یا لشکر طیبه دا چې ټول د جماعت او دعوه دی اغلان د کار کوي دی برانچونه دي او ټول دی ایس ای دی استاد یاسر په مکه معظمه کې دا یاد کړو په مدینه کې مسجد نبوي کې دی هغه سره ناسو دا خبره کړو چې ستاپ مرکز کې ایس ای زما کسان نسی کوم کسان نسی چې پایيږي دغه کس کې لږ دی وطن عشق سا استاد یاسر خو کارا وې چې ورو د پاکستان نظام کو فریدا د پاکستان حکومت کو پرنا ایس ای کو پرنا ار څه شو همات بیا وته